نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل رب العالمين قرآن حكيم کے فرمائی نبی علیہ السلام متعلق کی داد ما بہتر رسول و پیغمبر دے دا امت دا ہدایت دا پارا میرا لے گے لے دے او کم مرگری چی دا پیغمبر علیہ السلام سر دی چی منگا غیت صحابہ کرام وایو دا غی صفت کی اللہ دا نبی علیہ السلام دا مخا جی غی خپل مینس کے یو بل سر خواگو سیگی دا یو بل خیال ساتی پا یو بل رحم کئی یو بل سر مین محبت کئی او دا کافر پا مقابلہ کے بیاڑیر زیاد سخت تی ار وقت دی پا رکو باندے او پا سجدہ پراتی منزو نہ کئی او اللہ فرمائی چی دا دیدہ صفتونا دے صحابو ما پا مخکنو کتابونو کی پا تورات کے پا انجیل کیم ذکر کری دی دا حقیقت رنو کہ دا پیغمبر علیہ السلام پا زندگی کی دا نبی علیہ السلام خدمت او دا دین اسلام لوی خدمت دا صحابے کرامو کری دی منگتا چی دا دین او دا اسلام او دا قرآن او دا پیغمبر علیہ السلام دا مبارک احادیث را رسیدلی دی دام دا دغا پاک و خلق و صحابہ و پا برکت او دیر روی محنت دیر روی مشقت دیر زیاد تکلیفون دوی برداشت کردی دی ہر یو صحابی پا خپل زیدہ ہدایت ستور اور انا دا دوار و جہان و مبارک سردار فرمائی اصحابی کن نجوم زما مرگری دا سیدی لکا ستوری دا ہدایت رنا گانی دی بی ایہ مقتدیتم احتدیتم چی چا پسی کم صحابی پس روان شوی جنت تبرسے گے دا نبی علیہ السلام فرمائی یو مشہور صحابی تیر شوی دے دیر عظیم مجاہد حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ عموماً زمونگ دا پختانوی مونگ دا خالد بابا اولادیو نو پدے سوچ کہو چی دا کم خالد بابا دا خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ کدا بل خالد بابا و بہر کیف خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام یو دیر نزدے صحابی تیر شوی دے او کم وقت چی دے کافر اونو دا پیغمبر علیہ السلام خطرناک دشمنمو دا مکی مکرمی و سیدون کے دے دا قریش شو دا خاندان سر تعلق لری او پا جاہلیت کے دا اسلام نمخ کے دا قوم چیونو دیبا سالاری کولا او دے زمانہ کی خو ٹول جنگ چی دے آگا دا ٹینگ سر او دا توپ سر تعلق لری
خو بیام گوره پا ده فوج که اسم یه دستداسی وی چه اغدا اسون دستایی در رساله دستایی اسم شتا او اغدا معنی که خو اسبا پا جنگ که دیر لوی کار کهو جنگ که مسلمان باو که کافر باو ناغی سر با یه لخکر داسی وی چه اغدا تا بیده اسون لخکر وی شاه سواران باو ده ده شاه سواران و مشری با ده خالد ابن ولید قوم کولا دا احد پا جنگ که چه کلا مسلمانانو فتح و کامیابیو منتلا نو خالد ابن ولید کافرو پا دا غا وقت که او دے دا کافرو پا فوج که دا اسونو دا لخکر سپسالارو مشرو جرنیلو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو غنڈے باندے دا احد پا میدان که مخامخ یو غنڈے دا وڑا غنڈے لاندی یو خوڑ بیگی اس خو پکی او بنشتا آغا زمانا که او باو پکی نوی لاسه کلا چی با بارانو شو یا دا چینو منو سو باز او باو پکی رالی دا خوار پا غالا یا وڑا گنده گنده دا جبل الرومات و تاوی پا غی نبی علیہ السلام کسان کینول چی تاسو بدلتا ناس چی او عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ عنہ ورطا مشر کو پا دی گنده با ناس چی زکا نبی علیہ السلام تا پتا و چی منخو مخ پا مخ جنگ کو اسی نه پا دی غنڈه نشلان دی چی دا خوال دی نو پا دی که سوک را بانده دا را نشی او دا شان را بانده املو نکی نو اغا صحابو تا نبی علیہ السلام فرمائی دیو چی تاسو بدل تناسی دی دینا بلکل بنا خوده او که منگ کامیابیو منتلا فتحم او منتلا دا او منگا دا دشمن او تختی دا ام بنا خوده او که منگ شکستو منتا او زمون غوخ مارغان تختی بیا بم نرا کزیگه زکر دا یرا وار سرا چه ده خوال که لان ده پت من خو جنگی گو او ده که خوال خو دیر جور ده نو پکه او بخو پکه نیشتا خو خوال خو ده بارانی و بکل کل پکه رازی نو ده که چه تا سوک پت رانشی او ده گنده پشارا توشو پا منگ املو نکی زکر دا گنده نشا تا بیالوی میدان ده یا وقت رب العالمین مسلمانان و لفتح ورکلا یا صحابی فرمایی وی ما دا کافرانو خزیلی دل چه پینسی و چه تکڑی وی او دا غیغ پازیب کاری دل و منده والی او مسلمانان لگیا دی غنیمت غنده دا غا غنده بانده چه کم صحابه ناستو اغیبی منگم کزیگو چه کم مشر دی عبدالله ابن جبیر رضی اللہ عنہ ورطوی نبا کزیگه دا پیغمبر علیہ السلام خبرم یاده ندا چه نبا کزیگه اغیبی چه نبی علیہ السلام خوب بیشک منگتا ویلی و خود خو جنگ ختم شو وی گورا منگتا نبی علیہ السلام ویلیو چه کتاسو فتح و منتاون با نخوزه و کتاوان بیا با نخوزه وی نتک تا نبی علیہ السلام ویلیو خو علا چه کافر خو ویخو لارا لا آغا دیو تخته ده مسلمانان لگیا دی غنیمت غنده منگو هم کس شو سر اختلاف راغی پاگی که بعضی کسان را کس شو او بعضی کسان پاگی غنده بانده پاتی شو آغی وی منگ دا نبی علیہ السلام خبره نگردو دلتا بناسیو خو اکثر را کس شو خالد ابن ولید التن پا دا اسونو پا لخکر مشرو اغا چه غنده تاو قتل یو زلدو اغا پا دی اٹیک کلیمو دا غنده پا شا پا دی خوال کرا تاویده چه پا مسلمانانو با دا شان عملو کو خود داغ صحابو با پا دی غنده پا غشویشتل ندی با واپسو تخته دل وچه وی قتل چه غنده خالی دا مرگرو تاوی رازه بس پا اغا خوال کرا لل پت پا پتا مسلمانان خو بیغم دی اغی خو لگیا دی غنیمت غنده اغی تا خو پتا لچه شا تا زمون پا غنده کسان ناسی زمون دفاع کیگی شانا نا پا مون سوک نرازی او دی شا تا خوال که سرد لخ کرا راغی لاول اغا صحابو سر جنگو کو چه اغا کم پا غنده باندی و اغی شیدان کرل اخو لک پاتی شویو او بیاد اغا غنده پا شا پا خوال که رو خطو پا مسلمانان دا شان حمله و کرل تول مسلمانان یو قوا بل قوا دی حد تا خبرو رسیدلا یه دا نبی علیہ السلام مبارک غاخونم پا شیدان شو او یا کسان صحابه کرام شیدان شو جلیل القدر غٹ غٹ صحابه کرام لکه حضرت حمزه رضی اللہ عنہ گنده عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ گنده مصحب ابن عمر رضی اللہ عنہ دا جلیل القدر لوی لوی صحابه کرام شیدان شو نو دا خالد ابن ولید دا حملی دا وجه نا چه دی دا اغا کافر و دا اصول و دا لخکر سپسالار دا را دا قومی نخوا بس او بہادر انتہائی بہادری و پکے پیغمبر علیہ السلام چه کلا احد دغت تحده بیه تا دی خالد ابن ولید نچا تا پوسو که وی تا چه اسلام روڑ
نستا زل کے دا پیغمبر علیہ السلام متعلق س سوچا گا چیتا مسلمان شوے وی ما ال ایمان روڑا وی چا با پزور ایمان روڑی چا با دا بلشی دا وجہ نروڑی لیکن ما ال اسلام قبول کچھ دا ما پزل کی سوچا دا خبر پریوتا چی نبی علیہ السلام دا اللہ رشتونی پیغمبر دے او دا غی وی ما سر دلائل دی وی چکل نبی علیہ السلام عمری لراتا او دا حدیبی اغا صلح و شو پا دا غا سفر کے شپگم حجرے کے وی ما دا مکی کافر و تاوی چی زبانین انشاءاللہ استاسو انتقام ناخلم طول بزالم وی زلارم او یو لار کے کی ناستم دا یو زے کے وی ما تا پتا و چی مسلمانان چی دا منزو و خراشد وی منس کی او چی دی پا منزو ادری کی دا دی طول توجو بیا منس طرف تای نو مرگرو تمیوی چی دا ما زگر منز تدویر دیر پا درون نظر مسلمانان گوری واقعی نبی علیہ السلام فرمائی قرآن حکیم کی من اللہ فرمائی حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطى منزون خطولو کہ خوک والی دا ما زگر منز چی دا نپاتی نشی دا دیر اہم منز دے دا ما زگر منز دا دا انسان دا کار وقت دے سوک دا کار نستلی وی سوک پا کار کی مشغول وی نو چی دے وقت کی تخپل کار روزگار پری لیو اللہ تا دے گنا اللہ پر در خوشا لی دا ما زگر منز دا دیر زیاد اہمیت لری یو حدیث کی دام رازی چی دا منگ او دا کافر و زمونگ او دا منافقین و پمینس کے فرق دا سار منز دے بل روایت کے دار آزی چی زمونگ او دا منافقین و پمینس کے فرق دا مازیگر منز دے نو دا مازیگر منز دا دیر اہم دے اکثر زمونگ دا زمیدار رونو نا پاتی شی دا کار وقتی وی زیر وی ما خام منز چی وکم دا غیر پس بے قضا وکم دا گورا دیر لوی گناہ دا دیر لوی گناہ دا نو عموماً دا مازیگر منز پا خپل تیم کول چی وقتی سڑی دا مازیگر منز کئی پا خپل تیم باندے دا دیر بے فضیلت لری باہر کیف دا تا پتا وچی دا مسلمانان خود دا مازیگر منز بکئی توجہ خوردی منز تی نو چی پا منز ادری کی او دی پا رکو پا سجدشی منگ ناگہانی حملہ و پیو کٹول مسلمانان بختم کو دا سنو لوی لخ کر دے او مشر بیا خالد ابن ولید دے ویچے منگ یوزے کے اندازہ رشتلا ویچے میں او قتل نو پیغمبر علیہ السلام دا منز طریقہ بدل اکلا عصفان مقام دیدا دا منز طریقے بدل اکلا صلاة خوف ورطوی قرآن کے اللہ منتخول دی اس خو ضرورت نہ پیخی گی نسو کے نہ کئی اخو ضرورت ہو دا غیب ادا سے طریقہ کولا چی پا سفر کی عموماً خلق دو رکاتا کئی دا سفر منز نو نیم قوم بے کافر تا مخامخ ادرو تا سو کافر تا ادرے گی سو کم لو نکی نیم قوم با نبی علیہ السلام زار پاس منزر تا ادرو قرآن کے اللہ متاسی ہوئی نو چی دی نیم قوم تا پیغمبر علیہ السلام یو رکات منزو کو نو دی بلالا دا کافر تا مخامخ بود رے دل اگر نیم واب چی کافر تا با ولالو ابر آغی نو پیغمبر علیہ السلام باغوی تا دویم رکاتو کو دا نبی علیہ السلام با دو رکات پروش سلام بے اگردو دی قوم من پل یو رکات پورا کرو او بیا اگر قوم چی اگر لنبی رکات بے نبی علیہ السلام سر کرو اگر برال اگر من پل یو رکات پورا کرو نیمو با سوکے کولا دا دشمن او نیمو با پیغمبر علیہ السلام پسی منس کرو دا دا سوالات خوف طریقہ اللہ قرآن کی نازل اکلا نبی علیہ السلام اللہ پوئے کرو چی کافر دے گوری پہ انتظار دی او کپا سجدہ پریوتی در باندے حملہ کئی پدی طریقہ صحابہ ہوتا ہوا چی منزو کے گورا منز دون اہمیت لری دیو نوی چوری گا منز قضا کے بیا بے کرو نا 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 منز کول خو پکار دی او ہر یو صحابیوی چی زدان لمنز نکم نبی علیہ السلام پسے کم یعنی دا سب کی دیشوا چی نیمو تا نبی علیہ السلام جمع کرے وے او نیمو زان لمنز کرے وے نا زان لمنز ثواب کم دے دا جمع دا منز ثواب زیاد تے دا سیو نکلے چی تاسو بزان لمنزو کے منگ با جمعو کو تاسو زمن سو کے کوئے نا نیم منز با ما پسی تاسو کے بیا با سو کے اوکے بیا با آغا نور راشی نیم با ما پسیو کی نو اغیب ہم پل پورا کی دوی آغا یو چیتے تلے دے تاسو ہم یو رکات چی در نفوت شوی دے اپورا کے دا دوالو با دا جمع منز نبی علیہ السلام پسیو شی دا دا منز اہمیت تے گوارے ویچے میں او قتل دا سے چی حملہ کو اس نیم خلق صحابہ ممتا ولار دی چی بیا مو قتل اغا نیم لال نبی علیہ السلام پسی منزو کاؤ چی اغا لنبو کم یو رکات کرو ارال اللہ تاو درے دن وی ما وی چی دا خدای رشتون پیغمبر معلومی گی چی دا من پلک دا حملے ارادہ ونو اللہ و تا دا منز چلو خو چی دا سی طریقہ باندی منزو کا ان بس او کیو شی ان با منزو شی وی مرگرو تا میو چی رازی خوان دے ونکا وی بل دے یو لار را روانا وا او پا اغی لار کی دا یو غنڈے لاندی منگر تا کیناستو او پا دی نیتو چی پا صحابہ ووڑی او نبی علیہ السلام پا دی غنڈے بس مونگ بنا گہانی پی دا سنو لوی لخ کر دی را سر بحملہ بے پیوکو او چی غی زان جوڑی بس مونگ بے غم اکڑی
وی ناسیو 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 راننل هلکه څه چلو شو وی چې پته مو لګېدله نو پیغمبر علیه السلام هغه لار پرېښی وه او بله لار باندې روان شوی وو وی ما وی چې ګوره سمه لار یې پرېښودو په بله لار معلومېږي دا چې دا رښتونی پیغمبر زموږ د ارادې نه الله خبر کړی دی. حدیبیې ته چې ورسېده وی مونږ بیا تاویدو را تاویدو د خپل لښکر سره مونږ وی چې موقع ګورو حمله پې کوو وی دی کې را باندې د پیغمبر علیه السلام ناګهاني لښکر راغه ټول یې ونیولو ګیرې کړو ران تو شو ملګرو ته مې وی چې لاس پې مه خوځوی که خوځوی خو دا خو صحابه دي او د خپل پیغمبر حکم یې دی ځان هم وژني مونږ هم وژني. نبی علیه السلام ته پیش کړو چې ور مخامخ شو نبی علیه السلام مبارک راته وفرمایل چې ګور یو ځل تاسو اراده وکړه ما ته الله اطلاع راکړه نو ما لمونځ طریقه بدله کړه بیا تاسو اراده وکړه نو ما له الله بیا اطلاع راکړه نو لار مې درته بدله کړه لمونځ بیا روانې کوې زه ما معاف کړې وی ټول یې مو خوشي کړو معافی کړو وی زما زړه کې دا خبره راغله چې یره معلومېږي دا چې دا رښتونی پیغمبر دا دروغجن پیغمبر نه دی. وی چې کله په اوومه هجره کې نبی علیه السلام عمرې له راته عمرة القضا ورته وی دغه حدیبیه د عمرې قضا کوله وی ما وی چې یره زه خو په مکه مکرمه کې نیسارېږم او دا مې وی چې نبی علیه السلام مکې ته راځي او زه په مکه کې نیسارېږم هغه بغض او عناد مې و د مکې نه لاړم وتښتېدم. وی چې د مکې نه وتښتېدم او نبی علیه السلام راغی عمرې وکړه او واپس ځي د درورو ولید ابن ولید دغه نوم ا مسلمان او صحابي و نو دغه نه تپوس وکړي ولید خالد څه شو ګوره وی زما تپوس یې وکړه هغه ورته وی چې د الله رسوله ما خو وقت خو نشته چې ته بار وتې دی یاره وی خالد ابن ولید چې دی نو هغه ډېر هوښیار دی او ډېر قابل او پوه دی او هغه له اسلام نه بار پاتې کېدل نه دي په کار. وی نبی علیہ السلام مبارک خود درې ورځې تیرې کړې عمره وکړه مدینې منورې ته لاړ او ما ته خپل رور یو خط ولیکه هغه خط کې لیکلو چې ای زما وروره خالده پیغمبر علیہ السلام په مکه مکرمه کې صرف او صرف ستا تپوس کړی دی ګورې د بل چا تپوس یې نه دی کړی او ستا متعلق یې دا ویلي دي چې هغه ډېر هوښیار دی او ډېر پوه دی او هغه د اسلام نه بر پاتې کېدل نه دي په کار. په کار دي چې هغه د خپله بادري د الله لپاره استعمال کړي او د اسلام د پاره استعمال کی. وی چې ضرور دا خطر ته ملو شو وی زما پړه کې د اسلام مینه او جذبه پیدا شو هغه نخې خو مې لیدې وې لکه مې جذبه راله چې یاره واقعي نبی علیه السلام ګوره زمانو مخلی او څو ځایه ما ولیدل چې الله پاک د دې پیغمبر علیه السلام حفاظت وکړه یو ځل ناس دوه ځله نه څو ځله زمونږ نه الله بچ کړ بس وی پړه کې مې جذبه راله وی لاړم زما یو دوستو صفان ابن امیه هغه له ورلم وی مې چې صفانه یو خبره در سره کوم داسې کار دی چې تا ته هم پته ده او د ټولې مکې ته پته ده چې دا پیغمبر رښتونی دی تا ته هم پته ده چې څو ځله مونږ دوی سره جنګ وکړو لیکن هغه له الله بری ورکړي او مونږ له الله شکست راکړي او خو رښتونی پیغمبر دی نو که د خوښې اراده چې دا اسلام قبول کړو مرګري شو. وی صفان ما ته وایي چې خالده داسې کار دی چې کله مکه دا ټول خلک مسلمانان شي او یو زپات شم نو بیا په ایمان نه راوړم زپ مخریخ. وی ما وی چې دا د پلارم په بدر کې مړ دی تریم مړ دی او د در رشتہ داران مړ دی د پړ کې هغه غصه پرته ده. وی بل دوست مې اکرمه د ابو جهل زوی مغلا ورلم وی مو ته چې اکرمه تا ته پته راځي دا رښتونه پیغمبر دی او موږ سره بلا جنگونه وکړل موږ له څه فایده راکړه ګټم دا غدا او ګوري مرګري زیاتېږي او چې وروسته بیا ته مسلمانېږي او زه مسلمانېږم بیا به ښه نه یي او رښتونی پیغمبر دی که دې خوښې زه چیزو چې د اسلام قبول کړو. وی هغه ماته وی چې چپ قطعا په ټوله دنیا کې مسلمانان شي نو شي دې خو که ته مسلمانېږې شه خو زه به دا کلمه د اسلام په خولې قطعا تر مرګه پورې ونه وایم. وی ما وی چې د پلارم په بدر کې مړ دی د پړه کې هغه غصه پرته ده اگر چې وروسته دا همدغه اکرمه الله مسلمان هم کړ. وی بل یو دوست مې عثمان ابن طلحه هغه له ورلم وی هغه ته مې چې عثمان دا هغه مشهور عثمان رضی الله عنه دا بل عثمان ده داسې کار ده چې تا ته هم پته ولګېده او ما ته هم پته ولګېده چې دا رښتونی پیغمبر ده الله هر ځای کې را دې امداد کوي او ما خو په ډېره حملې وکړه والله خبر کې څه دې خیال دی
وي عثمان ماته وچ خدي را ماتم د الله رشتونی پیغمبر خان وي ما ماته وچ اسلام نه قبلو اچ مسلمانان شو وي هغه وچ د مملکی به مچ زچزو وي ماته وي داسه کار دی او زینو د خلک ربان شک کیږي ثم زو زبم زم او یو خاص دیم یو بل سر نیټه ک ال تمخ کی ورسې د زمان انتظار کوا او که زمخ کی ورسې د مست انتظار بکوو ال تنه به یو زیزو وي بلنه می خوشاله شو اسم برابر کا او وطم چیو وطم اغازی طور سیدم اغا عثمان ولارو دوار روان شو اتفاقا یو بل صحابی دی حضرت عبداللہ ابن عمر حضرت عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ عمر ابن العاص اغراغی دا عمر ابن العاص حبشیت تلیو دا مکی دا قریشو دا کافرانو سردارانو دی پا مکہ کی راغون شو و میٹنگ اخپل میں استیو کو او دا عمر ابن العاص صحابی وی دے ٹولو مشرانو تا دا مکی دا ار قوم ملک پکے ناستو او قبائدی خلقو لکا دا ملکانو نظامو نو دے وطوی دا عمر ابن العاص دے مشرانو تا چی ارتاسو تا خوبتا دا چی دا دے پیغمبر دا دین زیاتی گی و خوری گی نو کمون پا دے مکہ کیو او رد دین زیات شو او راغی پا دے مکہ املاو کلا نو دا دل لاند خو جن مون لخون نراکی ور دا سخ کاپر دے مون برا دد ما تحت چلیگو دا سی خون نکیگی زی چیزو چه تا حبشی تا حجرتو کو نو کدی راغی پا مکہ املاو کلا و مکہ فتح کنو مون خو بدل تنیو کنم حبشی که بیو او که زمون مرگری غالب شو دا مسلمانان ختم شو بیا برازو وی ټول چې سمره ملکانو او رواسو مشرانو ټولو وی ډیره خبر ده لاړو حبشی ته نجاشی او بادشاہ دغه خواله لاړو وی ځان سره په تحفه کې سرمنې یوړی په مکه مکرمه کې خلک را قربانې کوي نو سرمنې زیاتې حج له خلک راځي قیمتي د ګډانو د اوښانو سرمنې وچې شوې دا م ځان سره په تحفه په ډالیا کې یوړی نجاشی بادشاہ له وی چې هلته ورسېدو نو وی هلته د پیغمبر علیه السلام یو نماینده یو مسلمان راغلی و عمر ابن امیه زمری رضی الله عنه استاد د نبی علیه السلام وی ما دې ملګرو ته وی چې چل نه کو اچې دې بادشاہ ته وایو او دا صحابي ته وغواړو دې مړ کو له خو به م لږ یخ شي قریش به م خوشحاله شي وی چې ډېره ښه ده وی چې لاړو نجاشي بادشاہ له نو هغه ته به خلکو سجده کوله نو ما ورته سجده وکړه نو چې پاڅېدم ما ورته چې زه خو د قریشو د مکې نه راغلی یم او وی چې څه دې راوړي دي په تحفه کې مې چې صاحب ډېره قیمتي سرمنې مې راوړي دي وی ډېره ښه ده سرمنې مې ورته پیش کړې وی ما ورته وی چې صاحب یو سوال در نه کوم وی وایه څه ویل وی مې چې د یو سړی استاره دې مجلس نه ووته او زمونږ د دشمن استازی دی نو که دا سړی دې راکړه او موږ مړ کړه نو زمونږ به پې دا خوا یخه شي وی چې دا خبره مې وکړه نو هغه نجاشي بادشاه دی لاس اوچت کړه او دې پوزې را خلاص کړه میر غصه شو مخی تک سور شو وی ما وی چه دا بادشاہ خونه سا غصه شو وی فورا میو تا سجده اکلا وی می چه سیب که ما تا پتا و چه تا پا دی خبر خپا که ما بدخلی ننویسته او بز ما فیق والا وی ما تا وی نجاشی بادشاہ چه ایده ما که خلکو ریر قمق لیه او خیار نیه زما دی پرب قسمی چه دا ستاسو دا مرگره چه دی محمد صلی اللہ علیه و سلم دا رشتونی پیغمبر ده دل اغا فرشتا را دی چه کما بزا مون موسیٰ علیہ السلام لراتلا او بدبختو لرش ایمان پی روڑے کامیابی پا دی کرا جتا سو پاگه ایمان روڑے وی ما وی چه خان وی او وی می چه لاس را دی خوا کزا خوستا پا لاس آغا سر بیاد کن وی لاس پی ور مخ که که او آغا نجاشی بات شالا می لاس ور که چه ما دا نبی علیہ السلام سر بیاد تی وی مرگری می پزے پر خود لرال مکی مکرمی دا. یا خود تلیو چه اصلا نبی علیه السلام مکه فتحه که نو زبال اغلان ده جون تیرون او یا الله اسلام پالکه واچم نو که دی پلاره تا نو دا خالد ابن ولید و عثمان دوار و سر ملو شو حالکه عمر سکه وی رشتیار تاویم وی او ویسه خوب را توایه نه وی نه امن ده وی او یرا ویلکه می اسلام پروت رو زخو نبی علیه السلام نزم مسلمانه گم وی من خون پا دی اراده یو دیواره لال المدینه منوارید مدینه شریفه ته ورسېدل نبی کریم صلی الله علیه وسلم چا خبر کړی چې دا الله رسول درې واړه د مکې مکرمې سردارانو را روان دي او د اسلام په نیت را روان دي د دواړو جهانو سردار مبارک ډېر زیات خوشحاله او د درورو ولید هغې وله مخې له ولېږه چې شا بیې ورشه خالد ابن ولید وایي چې ما د مدینې منورې نه بعد ولمبل جامې مې خښته ښکلې بدلې کړې
او چې را روان شو نورور میرا له مخې د راغې او راته وایي چې مبارک دشاه الله شاه به نبی علیه السلام هم ستاسو په انتظار جومات کې ناست دی او ډېر زیات خوشحاله دی وایي چې ما را منډه کړې وایي نبی علیه السلام مبارک راله راپاڅېد قسم په الله وایي هغه ورځ مې یېره نه ده په زندګۍ کې او په ژوند کې هغه ورځ زما یېره نه ده چې د دواړو جهانو سردار مبارک ودرېد په هغه خپل ځای باندې او د هغه هغه مخ چې کوم رڼا وکړه او کومه سورخي پکې پیدا شوه او د خوشحالۍ نه په سترګو مبارکو کې اوښکې وبیدلې موږ یې درې واړه ځان ته را نږدې کړو لاول عمر بن العاص اسلام قبول کړ بیا ما قبول کړ بیا عثمان قبول کړ او موږ له اسلام زیر راکړ او ما ورته وویل چې د الله رسول ما خو ډېر جنګونه کړي دي او ډېر مسلمانان صحابه مې وجلي دي د دنیا مې له لاسه مړه دي ما له د الله په دربار کې بخښنه غواړه وایي نبی علیه السلام مبارک لاس اوچت کړه چې یا الله دې خالد چې څومره د اسلام نه مخکې ګناهونه کړي دي او زیاتی یې کړي دي پروردګاره زه ول سفارش کوم الله ته ورته معافي نصیب کړي او الله ته اسلام په سچا پرښتونې پروردګاره قبول کړي. هغه زما ملګری ورته وایي عمر بن العاص چې زه به اله ایمان راوړم چې الله زما مخکې وروستو ګناهونه وبخښي وایي ای عمره اسلام یهدم ما کان قبله دا هغې نه مخکې چې څومره ګناهونه دي کړي خو چې مسلمانۍ دې قبوله کړه او اسلام دې راوړو ټول ګناهونه درته الله معاف کوي. مسلمان شو رب العالمین مسلمان هغه ملګری راغی مکې مکرمې ته بیا دوباره ودې وایي چې بس ما یو ځل هجرت وکړو زه به د پیغمبر علیه السلام د خوانه د مدینې منورې نه ډوخوځم نه. عظیم الشان مجاهد ته جوړ شو جناب داسې مجاهد چې تقریبا یو نیم سل غزاګانو کې شرکت کړی دی او داسې شرکت نه په هر جهاد کې په هر جنگ کې د مسلمانانو جرنیل به لومبی جنگ غزوه موته کې کړی دی. نبی علیه السلام دې په جنگ کې ولېږه او مقابله د روم د بادشاه د یو والي سره وه د غسان د بادشاه سره او ډېر په زرګونو فوج و د هغه او مسلمانان درې ځله لاړل. نبی علیه السلام وفرمایل وی لومبی جنډه به زید ابن حارثه سره که دې شهید شو نو بیا به جنډه جعفر سره د علي صاحب ورو او که هغه شهید شو نو بیا به جنډه د عبدالله ابن رواحه سره او که دیم شهید شو نو چې کوم صحابي جنډه اوچته کړه بس هغه سره دي. یو صحابي فرمایي چې دا خبره وکړه وایي چې دا درې واړه خو شهیدان کېږي لکه چې نبی هم وفرمایل چې هغه شهید شو ده سره وایي که دې شهید شو ده سره وایي که دې شهید شو بس وایي پوه شوم چې دا درې واړه خو شهیدان کېږي اوس خولې مبارکې نه چې وختل شهیدان کېږي. جناب جنگ وی ډېر سخت ګرم شو چې ګرم شو نو زید ابن حارثه رضی الله عنه سره جنډه وه هغه ولګېد په توره باندې شهید شو نو فورا حضرت جعفر وړاندې ورمنډه کړې هغه جنډه په لاس کې ونیوله د مسلمانانو امیر چې به هغه به جنگ کې مخکې جنګېده وی یو کافر پرې راټوپ کړو دا ښی لاسې وله وه دې ته پرې کړه نو ده په دې ګس لاس جنډه ونیوله نو هغه پرې په شک ګزارو کړه دا ګس یې ته ووه نو په دې غیک کې په دې خانګو کې جنډه راټینګه کړه سپینه جنډه وه د مسلمانانو چې دا ونه غورځېږي نو چې هغه پرې ګزارو کړه دې شهید کېده نو هغه عبدالله ابن رواحه ورمنډه کړې جنډه هغه اوچته کړه ځمکې ته یې پرې نښوده نو بل کافر په هغه راغوټه شو هغه شهید شو چې هغه شهید شو نو خالد ابن ولید ورمنډه کړې د جنډه اوچته کړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې په خپل محراب کې ناستې او صحابه و سره ناستی او دا خود میاشتو په مزل لري سفر ته تللی دي هم دغه ټیم کې د دواړو جهانو سردار مبارک په سترګو نوښکې روانې شوې. صحابه خو پوه شو چې څه چل دی د الله رسول څه چل دی وایي ما ته الله د غزوې موتې واقعې را مخکې کړه داسې راته وښووله صاحب څنګه دي صحابه کرام نبی ته هم وفرمایل وایي زید ابن حارثه شهید شو ما ته الله وښو نو جنډه جعفر ونیوله جعفر هم شهید شو نو جنډ عبدالله ابن رواحه ونیوله عبدالله ابن رواحه هم شهید شو نو جنډه د الله د خالد ابن ولید چې جنډه لاس کې واغېشته شپه پرې راغله صحابه هم ډېر کمزوري شوي وو ټول زخمیان هم وو ده دا چل وکړه چې د فوج کې فوراً ترتیب بدل کړه چې کوم وروستو صفونه هغه یې مخکې کړل چې کوم مخکې وو هغه یې وروستو کړل ښي طرف والا ګس ته واړول ګس یې وروستو واړول فوج یې مخکې وروستو کړو ملګرو ته ویل راځئ چې سهار وختي شو حمله وکړه چې کافرو وکتل هغې وي چې مسلمانانو له خو نوی لښکر راغلی دی لکه دا چې کوم مونږ سره جنګېږي دا خو دا څو ورځې نو دا نوی لښکر راغی داسې جنګ یې وکړه داسې جنګ چې
چې هغه د زرګو لښکر د کافرو له شکست ورکړو مسلمانانو ته رب العالمین فتح ورکړه. او په یو ورځ باندې خالد ابن ولید وایي چې زما په لاس کې نه تورې ماتې شوې. داسې جنګ یې کړی و، نه تورې مې په لاس کې، یو ماته شوه بله مې وغوښته، ام ماته شوه بله مې وغوښته، نه تورې مې په لاس کې ماتې شوې. او دونه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره محبت او مینه وه چې د حضور پاک مبارک ویښته ورسره و، د سر مبارک ویښته. نو چې جنګ لبته نو هغه ویښته به په خپل پټکي کې ټوپۍ کې ومنډل، نو جنګ لبته. وی افسوس او افسوس چې دا ویښته مبارک زما په سر پرتی، سوال نه پیدا کیږي چې ما له څوک شکست راکړي. بہادر انسان. هر یو جنگ کې حنین کې چې کله نبی علیہ السلام مکه مکرمه فتح کړل او بیا لاړ حنین ته، نو دې مقدمۃ الجیش ورته وایي د مسلمانانو د لښکر چې کومه مخکنۍ سره د هغې کمانډر ان چیف او جرنیل و، نو هغې کې پې د غشو غزارونه وشو، داسې سخت په غشو باندې ولګېد چې ټول وجود یې زخمی زخمی شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولته پوستره د پروتو په هغه بستر باندې او وجود زخمی و، غشو باندې لګېدلی و، وینې ته روانې وې. حضور پاک مبارک ورته وی خالده ولې وی سیب زخمی شو، وی دې خوا کې زخمونه دي. نبی علیہ السلام مبارک ورته لاس په زخمونو راخ کړ، په هغه سات یې لاس زخمونه جوړ کړل، پټې درد وی زما زخم اوس نه کړ، خدای جوړ کړ. طائف جنگ کې شامل شو، هغه کې رب العالمین ورته فتح ورکړه. څومره چې د دې نه پس د نبی علیہ السلام مبارک په زندګۍ کې جهادونه شوي دي هغه کې شامل و. او بیا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه زمانه کې، د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې چې کوم جنگ به بس جرنیل بده و، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه زمانه کې د شام گورنر شو. بیا د شام گورنر و، د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې هم د شام گورنر و. او داسې جیب انسان و کنه، دومره بهادر و چې عمر فاروق رضی الله عنه راغی ابوبکر صدیق ته و چې دا سړی د گورنرۍ نه لرکه. وی ولې؟ وی دې ستا خبره نه مني، خو ځان له یو فوجي جرنیل و کنه. هغه خپل بس دا یو مسله وه د ده په ذهن کې چې بس ده به خپله خوښه به یې کوله، د مسلمانانو د خلیفه خوښه به یې هم نه کوله، بس جهاد له به ته که دی به ته داسې مه کوه، بس په دې کې د چا نه منله. ابوبکر صدیق ورته وایي عمر ته، وایي عمر ټیک ده چې خالد زما نه مني، خو یاره پرېږې، دا یو ډېر لوی جرنیل دی او د ده د ژوند دا ریکارډ دی، ریکارډ چې په کوم جنگ کې د شرکت کړی دی د مسلمانانو په جهاد کې، هغه جنگ شکست نه مونده دی، چې ته تښتېدلی نه دی او نه یې ملګري تښتېدلی دی. پرېږې دا، وا یاره اوس ستا خبره نه مني کنه. دې ورته وایي ابوبکر صدیق، وایي خالد ته نبی علیه السلام توره ویلې ده، توره او کولاو توره د تیکې نه بار توره ورته ویلې ده. نو د هغه توره چې پیغمبر علیه السلام د تیکې نه بار روغ کړه، عمر هغه راباندې واپس تیکې ته مه درنه کوه، بس بار ښه ده، همدغه گورنر ښه دی. چې د عمر فاروق رضی الله عنه زمانه راله، د ده په دور کې هم گورنر و، خو ده به خپله خوښه کوله. نو یو ځل یو صحابي له لس زره درهمه په انعام کې ورکړل، حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته اطلاع راورسېدله. نو فورا یې ملګري راغونډ کړل، بس خالد ده دې گورنرۍ نه لرکوم. وایي ولې؟ وایي خیر، دا لس زره روپۍ چې ده ورکړې صحابي له ولې ورکړې؟ که دا دې د مسلمانانو د مال نه ورکړي نو دیم خنه دیکړه خیانت وکړو، او که د خپل مال نه ورکړي نو بیا مې اسراف کړی دی، ولې ورکي؟ بدلر کوم او زما خبره هم نه مني، زه ورته یو سویم دی بل څه کوي. نو ابو عبیده بن جراح رضی الله عنه ته اطلاع ولېږله، وایي بس تاله مې اطلاع در ولېږله، ته د شام گورنر شوې. او خالد چې دی نو فورا چې اطلاع در ورسېږي په دغه سات دی د گورنرۍ نه معزول کړه. نو که بل سړی وي که نه، نو ممکن ده چې دا مقابلې ته ودرېدلی وي. او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زړه کې یو بله خبره هم وه، وایي په خلکو کې دا یو پراپیګنډ هم ده چې دا څومره فتح کیږي نو دا ټول دا خالد د برکته کیږي، دې زه د دې گورنرۍ نه لرکوم، چې خلکو ته دا وښیمه چې دا څومره فتح کیږي دا د مسلمانۍ د طاقت ته وجه نه کیږي، که خالد جمدی وي او که مړي دا فتح به کیږي، دا مې د لارمان دی. نو دې میدان جنگ کې ولاړو، میدان جنگ کې ولاړو چې ابو عبیده بن الجراح رضی الله عنه راغی، ویده عمر را لېږلې څه حکم دی؟ وی تا چې دې صحابي دا لس زره روپۍ ورکړې دي، دا د خپل مال ورکړی دی که د مسلمانانو؟ وی دا مې خپل ورکړی دی.
نو عمر خو چې د اسراف ته اسراف دی ولې کړی دی وای زما په مال او زما په پیسو ورکولو زه ښه پوهېږم عمر پیش او خپل مال یې پیشه زما مال سره د عمر څه کار دی یو صحابي دی ما ول خپلې پیسې ورکړي دی وای ښه ما ته خو وای چې دی د ګورنرۍ نه معذول کا ډېره ښه خبره ده چې معذولی مې ډېره ښه خبره ده نو یو خاص ټوپۍ به ده ګورنر په سر وه هغه ټوپۍ ته د لرې کړه وای دا ټوپۍ راکړه مال ها وای دا ټوپۍ والا پټکې راواخې د سر نه ته وکړه نو څه وای وی الحمدلله هغه ګورنران چې لر شو وی الحمدلله وی اوس اوسه پورې جنګېدم د مسلمانانو مخکې به جنګېدم اوس چې جنګېږم د یو سپۍ په حیثیت به جنګېږم مخکې به د جرنیل په حیثیت جنګېدم اوس به د سپۍ په حیثیت جنګېږم خو جنګ نه مې څوک نشي وښکې بیا ډېره موده پسه راغی مدینې منورې ته چې مدینې منورې ته راغی نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ سره ملاقات شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورته وی چې ګوره خالد مونږ خدای گورنرای نه لری کړی خو په دې خیال نه چې پتام څه شک او یاد خیانت شک مو در باندې خو دې قوم دې د دنیا ته داخې مچ ګوره کې خالد یا بل صحابي جم دی و کني دا فتح او دا نصرت دا الله په اختیار کړي دا بل مسلمان لور کړي نو دې بیا په مدینه منوره کې دا غي نه پسم د جهادونه کړی نو اخره کې چې دې کله مړ کېده که نه نو ده به ژړل یو ځل په بستره باندې پروت دی بیمار دی او ژاړي چا ورته وی خالده ولې ژاړې وی ژاړم په دې چې سارانه په خپل کټ کې خیږي په دې ژاړم نو ولې ته په دې خپې ویاو په دې خپې م افسوس دا دی چې د مانه دا سا د جهاد په میدان کې وتې وی ډېر جهادونه مې وکړل واقعي د یو نیم سلو نه زیات جهادونه لیکن خپه پدې مې چې میدان جنگ کې او د جهاد په میدان کې مې د ساده وته نصیب نو په خپل کټ کې را نساخیږي او یو د وجود کې دوه ګوتې زیاده سنو چې پاغې د غشي یا د نیزې یا د تورې داغ نی دوه ګوتې دې پکې داسې نو ټول وجود زخمی زخمی و د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د سره کوم محبت و یو ځل حضرت عمر فاروق رضی الله عنه لیږلی و ویلاړ چې له صحابهونه زکات راغونډ کړه راغی وی صاحب دریو کسو زکات رانکه باقی ټولو راکه یو استاد را حضرت عباس رانکه دویم خالد ابن ولید رانکه او دریم ابن جمیل یو صحابی دی هغه رانکه نبی علیه السلام وفرمایل وی د عباس زکات په ما دی ابه زه درکوم دوچن به درکوم ځکه چې نبی علیه السلام د هغه نه د دوو کالو زکات پیشکې اخیستې و او وی د خالد غریب نه تاسو څه غواړئ داغه نه زکات مغواړی داغه خو چې څومره مال دی او سامان دی ټول جهاد ته وقف کړی دی هغه سره دې څه چې تاسو ته زکات غواړی او دا دریم صحابي ابن جمیل دې خو ډېر زیاتې او ظلم کوي الله مالدار کړه دې زکات نه ورکوي دا خو زیاتې کوي نو ګوره وی خالد ابن ولید چې څومره سامان دی که اس دی که توره ده که زغره ده که نور څه دي وی ټول جهاد کې د الله په نوم وقف کړی دی نو غواړی ته څه دا ډېر عظیم المرتبه ډېر عظیم مجاهد او دا نبی علیہ السلام ډیر نږدې مرګري پاتې شوی دی خالد ابن ولید او دومره بهادر انسان چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پخپله ورته د سیف الله لقب ورکی سیف من سیوف الله دا الله د تورو نه توره ده او زه اکثر طالبانو ته هم دا خبره کوم ویم دې پر خپل کټ پوځي کې ولې مړ شو دې میدان جنگ کې ولې شهید نه شو دا هغه خدا خوښه وه چې در میدان جنگ کې شهید شم او د سلو نه زیات جهادونه یې وکړل دا ولې زه یم نبی علیه السلام مبارک و د توره ویلې د توره چې توره یې ورته ووی او کولو توره یې ورته ووی نو د پیغمبر توره او د الله توره بیا ماتیږي نه د انسان د اوسپنې توره به ماته شي خو د الله او د رسول توره ماتېدو والا نه ده پیغمبر علیه السلام ورته د الله توره ویلې ده دا به جنګ کې نه ماتیږي ځکه په خپل کټ پودي ته سا وختله نو زمونږ پښتانه وایي مونږ د خالد بابا اولاد یو اوس به دا نسب وګورو چې واقعي مونږ د خالد بابا اولاد یو که نه یو نو خالد ابن ولید په مدینه منوره کې وفات شوی دی نسبن پښتانه د خالد ابن ولید اولاد نه دی نسبن و یو څیز شته هغه دا چې پښتنو کې چې پرښتونې پښتونې نو هغه کې بهادري وي دا حقیقت دی ځکه همیشه پښتنو هم جهادونه کړي دي په دې وطن کې پښتنو جهادونه کړي دي محمود غزنوی رحمت الله علیه کې په دې علاقه راغی نو د پښتنو یې مرسته کړې دي ورسره جنګ کړی دی جهاد یې کړی دی د سیکانو په مقابله کې دې پښتنو جهادونه کړي دي
په تحریک آزادۍ کې چې کوم وخت انګریز د دې وطن شړنه شړلې شوی دی، نو پښتنو پوره جهادونه کړي. زموږ علما ستاسو پښتنو مشرانو ټولو په شریکه ښه مضبوط جهاد کړی دی. بابا جی صاحب رحمت الله علیه ته وګورئ کوم ځای کې پروت دی، دا خو د انګریز د جهاد د وجې نه مومندو ته تللی دی، په مومندو کې د هغه قبر دی. او بابا جی صاحب رحمت الله علیه سره چې کوم خلک و هغه هم ټول پښتانه مجاهدین، دا چې تاسو وینئ ځای په ځای د اوږده اوږده قبرونه چې ته ښکاري غټ غټ قبرونه، نو دا غټ غټ قبرونه دا نه چې دا پکې یو سړی خښ دی، دا چې د جهاد کې صحا مرګري جهاد کې چې د مسلمانان شهیدان شوي هغوی له بیا یو قبر ایستي یا په یو ځای خښ کړي وي، نو په هغې باندې یو اوږد سلی جوړ کړي، نو دا ځکه دا یو قبر ته جوړ شوی وي. دا نیمولی بابا تاسو تاریخ وګورئ د ده، نو دا د محمود غزنوي ملګری و رحمه الله، دا هغه زمانه کې راغلي دي، دلته جهاد کړی دی. او بیا دغه ځای کې سره د ملګرو شهید شوی دی، نو دا دی کې قبر دی ورسره ملګري دي. نو پښتنو په هر میدان کې د حقیقت دی د باطل مقابله کړې ده. انګریز که خدای پاک ایستی دی دا بله خبره چې نوم پکې د بل او د بل کېږي. زه اکثر دا خبره کوم وی پلانکی د پاکستان د آزادۍ تجویز پیش کړ او پلانکی پکې خوب ولید او ملک آزاد شو. می دا جوړ په خوبونه آزادی ده، په خوب ملک آزادیږي یا په سوچ وی دی فلانکی سوچ پیش کړ. زه خو به زرګونه سوچونه پیش کړم، نو زما په سوچ خو ملک نه آزادیږي. تاسو تپوسو کې زموږ مشران وګورئ، شیخ الهند صاحب رحمت الله علیه، مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه، عبید الله سندی رحمت الله علیه، دا تاریخ ته دی علما وګورئ، قسم په الله چې حیران بشه. یو مورخ لیکي، یو انګریز مورخ وی دغه زمانه کې زه روان یم، وی په هندوستان کې دلی نه روان یم، وی یو اونې پورې د یو عالم وجود تړلی شوی دی او شهید پروت دی. دا علما به صاحب د خنځیر او د سور په سرمن کې بند کړل او ټکونه به تیر کړل او بټو ته به د اور بټو ته د چونې بټو ته به غورځول. دا علما او د پښتنو تاریخ ته د قربانونه ډک پروت دی. نو که څوک وایي چې پښتانه د خالد بابا اولاد دی، نو زه یم دا به نسبي نه، دا به روحاني اولادي، لکه څنګه چې هغه کې بهادري وه دارنګې پښتون خو چې سوچه مسلمان پښتوني هغه هم بیا بهادري په بهادرۍ کې تحریک آزادۍ کې د علماو شاته ودرېدو کې هر مقام کې دا په میدان کې وتو کې الحمدلله د پښتنو یو تاریخ شته دی. خدا نه چې نسبي د خالد بابا اولاد یو، نه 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 نسبي ما ته پته نه لګي، کبل چاته پته لګي چاته تاریخ معلوم وي به، خو روحاني مونږ دا دعوه کوو، مونږ مسلمانان الحمدلله دا دعوه کوو. ګوره څومره زمونږ خلک چې عبادت کوي بدني، دا ګوره بل قوم نه کوي. تاسو لاړ شئ سند ته لاړ شئ او د نورو علاقو ته لاړ شئ، دا تبلیغ والا اکثر دي، هغې ته پوسو کې یقین وکړه چې په روژه کې هغې ودونه کوي. روژه پېژنیم نه چې روژه، ډېر خلک دی بانډو کې روژه پېژنیم نه چې زه روژه نیسم. د خدای فضل دی زمونږ پښتانه خیر روژه نیسي، د الله فضل دی. یو څیز کې مونږ لږ کمزور یو چې د مالی عبادت کې بیا مونږ نه یو شوي، مالی عبادت کې نه یو شوي. هغه خلک په مالی عبادت کې تکړه دي، خو بدني عبادت کې که جهاد دی، که هغه مونځ دی، که هغه روژه ده، که هغه بل عبادت دی، هغې کې پښتانه بیا تکړه دي. خو چې یاره پښتنو سره سوچه مسلمانی وي، ګورې دا پکې شرط دی، سوچه مسلمانی چې وي پکې الحمدلله مونږ پښتانه یو، مونږ سوچه مسلمانان یو. نو مونږ د خالد بابا نه چې د هر صحابي اولاد یو، مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم روحاني اولاد یو. لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه فرمایي، هر تقی، هر پرهیزګار سړی او هر پاک انسان دا وي زما اولاد دی. بهر کیف صحابه کرامو چې څه قربانۍ کړې دي، نو الله دې د هغې له هغې په آخرت کې په جنت کې بهتر اجرونه نصیب کی، لکه چې دا د هغې ژوند د قربانونه ډک دی. قسم دې کور پرېښودی دی. نبی علیه السلام چې کله مکه مکرمه فتح کړه، یو صحابي ولا راغی وی د الله رسوله وی ما له خپل کور خو د کافرو نه واله کړه، لکه چې دې هجرت کړی و مدینه منورې ته، نو کورونه ترې پاتې شو، هغه کورونه کافرو قبضه کړل. وی اوس خو مونږ مکه مکرمه فتح شوه، نو ته مهرباني وکړه زما هغه کور دی اله له راکړه. نبی سلام مبارک ورته اشاره وکړه، دې خو راشه غوږ کې ورته پټه خبره وکړه. صحابي روان شو، بس ټیک شو جی. صحابي چا تپوس وکړه، وی حضور پاک مبارک درته څه وی؟ وی ما ته وی چې د کوم کور دی د الله په نوم پرېښی دی او هجرت ته تکړه تپوس یې مکوه. ما چې بالکل یې نه کوم. هغه کورونه بیا هغوی واپس راغلل مکې مکرمې ته فتح یې کړه. نبی علیه السلام مبارک وی چې کوم کورونه هم د الله په نوم پرېښی دي بس پاتې نه غواړو، نه غواړو اسم نشته، کورونه پاتې، ځمکه پاتې، پیسې پاتې، بچی قربان. ذکر الله صفت کی پا قرآن کے والذین معه
اشداء علی الکفار دا کافر مقابلہ کی سخت رحماء بینہم یو بل سرا شیر و شکر رحماء بینہم افسوس تے نن زمون مسلمان کافر پریخ دی خپل میں اس کے سرا یو بل بانی سختی کئی یو بل سرا ظلم کئی اخیرت خویر دے زمکہ خویر دے زمکہ لبمزو تراہم رکعن سجدا یبتغون فضلا من اللہ و ردوانا اے پیغمبر تو تے گورے ہر وقت پر رکو پر سجدہ پرتی او دا اللہ فضل دا اللہ نغوار او دا مثال تورات کم دے ذکر دی دا پہ انجیل کم ذکر دی نو صحابہ بہتر مخلوق دی دا اللہ دا نبی علیہ السلام صحابہ زکر دا حضور پاک دل بے خدمت اکڑی دا نبی علیہ السلام نے پا دی سینو غشی تنبولی دی دا نبی علیہ السلام مبارک نے پا تورو باندے پا خپلو سینو دا تور غزارونا تنبولی دی او دا زمان دین خوچے منگ ترسے دلی دی خدا غی برکت دی اللہ دی منگم دا غی پا نقش قدم روان کی او پروردگار دی زمانگم دا دوالو جہانو خیر نصیبو گردو دی کہ یو سلی حج تلار شی او پا دلتا قربانی واجب دی بدلتا قربانی کئی او کنبا کئی تا دی دا سی مسئلہ دا لگوگ دا خبر دا یو سلی چی حج لدی نو دی چی دی دن لار شی نو سوک مدینه منوری مخ کی دی او سوک تیرستو دی نو چکم سلی مدینه منوری تا دا حج نا مخ کی دی نو دا غدا قیدی چی دی سنگ مکی مکرمی تا او رسی گی نو دی یو روز وطیر کی نو پا دری ما یا پا سلورم روز باندی دوی فورا دیگی مدینه منوری نو بیا مدینه منوری که دا اتر وزی پورا کی گی نو بیا واپس راشی مکی مکرمی تا نو دی چی دا دی دین لارو مکی مکرمی تا او د مکی مکرمه نه بیا لاړ مدینه منوره ته او د مدینه منوره نه واپس راشي مکی مکرمه ته نو چې د مکی مکرمه ته د مدینه شریفې نه واپس راشي نو که د او د حج دروازو په مینس کې 15 ورځې جوړې دي شوې د اتمې ورځې د ذلحجې د اتمې ورځې لکه د عرفې نه یو ورځ مخکې چې کوم ورځ ده هغه ورځې پورې د په مکه مکرمه کې 15 ورځې جوړې دي شوې نو بیا به دې دلته قرباني وکړي چې کومه قرباني وته وي او الته به دمې شکر کوي هغې ته دمې شکر وایي او که د 15 ورځو نه کمې ورځې پاتې کېدې یا څوارلس راتلې یا دیارلس راتلې بیا دې مسافر دی بیا هلته کې هغه دمې شکر پشته او دا قرباني پې نشته کومه چې زموږ عامه قرباني ده یو سړي نه د ماسخوتن ویتر واجب قضا شي دی به قضا او بالکل د ویترو قضا واجبه ده ودي کې او بهتر دا چې د سار د مانځه نه مخکې دې وکړي کنی رست دی بیا داغی قضا وکی پا گوڑا که رنگ او رنگولیت او سشی دی دا ملاوت نو چی تو تا پا خپلا ملاوت وی نو زمانه تلا تا پوس که دا خپلا تا ملاوت وی رنگ و سر بدلی گی خلق پی دوکا کیه گی دا دو زر گوڑا بیا پا دوانیم زر کرتی گی نو خبر ندکن ملاوت و تا پا خپلا وی که چرته بعضې خلک دا سوډه موډه ورتا چې دې دپاره ما د زمیندارونو تپوس کړی دی چې دې سره وي خیرې روچتېږي د خیرې کار کوي یا مثلا داسې یو شی پکې واچي چې هغې سره خیرې روچتېږي خیرې ترې غونډی او په ګوړه کې څه رنګ کې فرق وغیره نه راولي بلکې ګوړه پېښه کېږي نو خیر دی هغه او رنګ کاټ خو داسې یو شی دی چې هغې سره ګوړه هم خرابېږي وروسته بیا کینی ګوړه خرابېږي او ظاهر کې ورسره رنګ ښه شي په زیاتو پیسو خرڅه شي نو دا ښه خبره نه ده دو که چه اللہ زمانگا دا دوالو جهانو خیر نصیب کی پردگارم دا دوالو جهانو دا شر نو ساتی اللہم دا فتنو نو ساتی رب العالمین دا طول مسلمانانو چه پا کل دنیا کسمن مسلمانان دی اللہ دا اتفاق و اتحاد نصیب کی اللہ مجاہدین پا هر از مکه چیتے کامیاب کی اللہ چسمن مخالفین دا دین و دا شریعت تی تا و تا هدایت دا اسلام نصیب کی کازلی بدبخت هدایت پا قسمت کی نی پا خپل قهر تباو برباد کی یا اللہ چې څومره مریضان دي کورونو کې هسپتالونو کې توله شفا ورکړي الله چې څومره قرضداران دي قرضونه خلاص کړي الله زموږ د حلال رزق نصیب کړي زموږ په دې کلي کې د غني کاکا تبر وفات شي دعا وته کوي چې الله مغفرت نصیب کړي نور څومره مردگان وفات لای ټول مغفرت نصیب کړي الله دې موږ ته زموږ کشرانو ته زموږ بچو ته د اسلام د هدایت ژوندۍ نصیب وکړي.